د دې یخ په موسم کې زیاتره د پالج اټیک دا ډېر زیات د دې نه د بچ کېدو طریقه او راز په دې کې چې دون کې ډېر خیال کوئ د ډرایورانو حضرات چې څومره ډرایورز حضرات دي هغوی ته زما خواست دی موټر سایکل باندې کوم خلک ډیوټۍ ته ځي خپلو کارونو ته ځي هغې ټولو ته زما خواست دی چې خپل سپیډ چې دی هغه بالکل سلو او نارمل وساتي د خپلو هغه ګاونډیانو د خپلو هغه غریبانانو خاص خیال وساتئ چې د هغوی د کاروبار او وغیره داسې څه ترتیب نه وي په دې یخ کې خو بیا نور هم کارونه متاثره شي نو کور کې چې څه پخلی کوئ څه تیاروئ د خپلو ګاونډیانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو دا دون تاسو ته ښکاري دا د پېښور سهاری دی او تقریبا اوس دې 9 بجې کېدونکي دي او دا تاسو ګورئ دا رنګ روډ دی دا دون تاسو ته ښکاري دا ګردله چې موږ تاسو ورته وایو دا تاسو ته ښکاري او زه هم په دې وخت باندې روان یم خپل درس ته غواړم چې خپل ځان هم درته لږ شان ښکاره کړم چې په دې یخ کې ښه ملګرو ما خو د یخ نه د بچ کېدو چې څومره احتیاطي تدابیر کېدل که نه نو ما خو کړي دي دستانې شوې دا وغیره سامانونه دا د دې دپاره چې د یخ نه ځان بچ کول دا ډېر ضروري دي پرون ما د یو ډاکټر صاحب څه بیان و هغه په سوشل میډیا باندې شیر کړی او ما ته هم څه ملګرو راولېږلو نو هغه پکې دا خبرې کړې وې زه به دا خوله ښکاره کړم چې لږ خبرې وکړو سره نو هغه پکې دا خبرې لیکلې وې چې د دې یخ په موسم کې زیاتره د پالج اټیک دا ډېر زیات کېږي نو تاسو چې دی وایي د دې نه د بچ کېدو دپاره مرض درد تکلیف د هر څه د الله د طرف نه دی خو انسان ته الله عقل او شعور ورکړی دی د هر موسم مطابق به دی خپل ځان برابروي او جوړوي به نو هغه ډاکټر صاحب دا بیان ورکړی و چې په دې یخنۍ کې د پالج اټیک او د پالج بیماري دا ډېره زیاته ده او ډېرو خلکو ته کېږي نو د دې نه د بچ کېدو طریقه او راز په دې کې دی چې تاسو د دې یخ نه ځان بچ کړئ په ګرمو کپړو سره په ګرمو خوراکونو سره ګرمې چیس کوئ ګرمې اوبه څښئ ګرم خوراکونه کوئ او دغسې ځان پیک ساتئ څومره چې تاسو د یخ نه ځان بچ ساتئ ځان محفوظ ساتئ دومره به تاسو الله د دغې خطرناک مرض نه محفوظ ساتي ځکه پالج یو داسې مرض دی الله دې موږ تاسو ټول وساتي دا چې په انسان باندې راشي بس هغه مکمل مفلوج شي بس په کټ باندې پرېوځي د خوراک د څښاک او د ګرځېدو د هر څه نه وباسي نو ډېر زیات یخ هم دی د درس هم راباندې ناوخته دی دغه پیغام مې تاسو سره ریکارډ کولو یو دا چې په دې یخ کې ځان وساتئ په ګرمو کپړو سره په ګرمو خوراکونو سره ځان بچ کړئ او دویمه خبره ده چې په دې دون کې ډېر خیال کوئ د ډرایورانو حضرات چې څومره ډرایورز حضرات دي هغوی ته زما خواست دی موټر سایکل باندې کوم خلک ډیوټۍ ته ځي خپلو کارونو ته ځي هغې ټولو ته زما خواست دی چې په دې دون کې ډېر خیال کوئ خپل سپیډ چې دی هغه بالکل سلو او نارمل وساتئ د بریکونو سره خیال وکئ او د موبایل د ګاډي لایټ چې دي دا خامخا آن وساتئ صحیح ده ملګرو بس دغه یو څو خبرې مې د دې متعلق درته کولې الله دې تاسو خوشحاله او بدر په دې یخ کې د خپلو هغه ګاونډیانو د خپلو هغه غریبانانو خاص خیال وساتئ چې د هغوی د کاروبار او وغیره داسې څه ترتیب نه وي په دې یخ کې خو بیا نور هم کارونه متاثره شي نو کور کې چې څه پخلی کوئ څه تیاروئ د خپلو ګاونډیانو د دغه غریبانانو پکې خامخا څه کوئ ورځ مو په خیر زه هم درس ته روانېږم او انشاءالله بیا به نورې خبرې کوو السلام علیکم ورحمت الله دا ګورئ ملګرو دا د رنګ روډ حالت دی ښه دومره دون دی چې په میټر فاصله کې به درته بل څوک نه ښکاري نو ډېر خیال کوئ ډېر احتیاط کوئ صحیح ده انشاءالله دا تاسو ګورئ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول